إياك نخاص تعالى يا الله نعبد منك عبادتك وإياك نستعين وخاص تعالى مدد وارو نستعين منا استعانتي ورست ذكر کو پس عبادتنا شیخ الاسلام ابن قیم وئی دا عبادت چرے کنا دا وسیلہ دا مدد دپار عبادت سره د الله نه مدد وغواړي. عبادتو کې نو بیا مدد وغواړي نو عبادت دا یو مهمه وسیله ده د مدد د غوښتنې لپاره. دې وجه نه یې مخکې راوړی دی. شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله هغه په دې دوو کلماتو باندې کتاب لیکلی دی، مدارج السالکین فی منازل ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف پر دو جملو بیا لکھی دی. فمن علم تفسیرها، چاچ دی دو کلمات و تفسیر از دکو. کمن علم تفسیرا جمیع الکتب المنزلہ، لکہ دچی دا تورات و دا زبور و دا انجیل دا کتابون و تفسیر از دکو. داسی کلمات دکھا ذکر ہوئے بدرے جو کتاب نہیں نکلے گا. ناشنا کلمات دی خاصتان اور عبادت کہوں خاصتان اور مدد واڑوں. عبداللہ ابن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا سال تفصل اللہ و اذا استعان تفصل باللہ، سوال کہنو د اللہ نے کہا مدد واڑی د اللہ نے واڑا بل جانے مواڑا. اہدن الصراط المستقیم دی تو اس تعلیم دعا ہوئی. اللہ تعالیٰ تعلیم دعا خلق کو تخیز سچلو گے یا اللہ منگتو خیا صراط المستقیم لارا برا برا عبادتم ساکو مددم ساوانو ہو طریقہ بہم تخے گا طریقے منگتا ندر اس پارا لے جتا اسے عزدہ کے گا پل اچھا جے سوکر لاغ اسے دیکھئی خا سوئی لارا منگتا ہوخے المستقیم دادا صراط دپارا صفت دے دا سلارا چاہ بالکل برابر ہی سوئی لارا سوال دل دے کدا دے چا اللہ تعالیٰ ہم انتلا رہا خود دلے دے کنا بیاد اسی شلا رہا ہوا دے تو تحصیل الحاصل ہوئی. مفسرین بیاد دی جواب گئی مختلف جوابات گئی. یو جواب دا چا اہدنا بمانا ثبتنا یا اللہ منگا مضبوط کی بس ملا رہا دے تا سوال دا تثبت ہوئی کلک والے منگ اپا دے لارو بانے کلک کے خودلے خود دا چرتو نا خوئی گو خان کلکل انسان دا سی کنا پہ یو لارو بانے روانی روانی نو خوئی گی نو منگ تانا چی دے سوال کو دا تثبت کو چی پا دے لارو بانے منگ مضبوط کے منگ لے استقامت را کے بعض ایک جناب مانا آمتنا منگا مڑکی صراط المستقیم پلارا برابر وانے پدے لارا بانے منگ مڑکی مانا مرک پدے لارا را کی او بعض ہوئی تھی ہدایت کی بیا مراتب دی اعلی اوسط ادنا دیتا ہوئی زیادت دا ہدایت دا سوال شوے دے دا زیادت ہدایت کے منگلے زیادت را کی
صراط مستقیم کے بیا مختلف تعبیرات دی. صحیح تعبیر دا صراط مستقیم سے دے قرآن و سنت. قرآن و سنت دے تو صراط مستقیم ہوئی. اس پدغ اللہ ربان منک لکی پد لار بان مخ کے سوکھ تلی دیو کنا او کنا صراط الذین انعمت علیہم لار دائے کسان جتا بے نام کھڑے دے پاگی داس ناشنا لار ندا بلکہ پدے لار اڑیر خلق تلی دکھا پائی بان تا انعامات کڑی دی احسانات دی بکڑی دی لفظ دے صراط کے صراط الذین انعمت علیہم لفظ دے صراط کے تذکیر دے دا آخرت غلط ہم یہ صراط ہی کہ نا یہ پل بھی کہ دے وجنا سبیل نہ ہوئے جہ دینا سبیل المستقیم یا نہج المستقیم یا طریق المستقیم نہ صراط ہوئی ٹول لارو تو وہی حسرات کے اشارہ دے چھتا آخرت رایات کی تذکیر الاخرہ لس مستاقات مائد صراط مستقیم مفسرین دے خم مستاقی قرآن و سنت دے چھپا دے لار انبیاء علیہ السلام تلی دی صراط والذین الاردائی کسانو انعمت علیہم چھتا انعام کرے دے پائی باندے عظمت د فائل دلالت دلیل پا عظمت د مفعول باندھے انعامات کری دی اللہ پچائی کری دی پان بیاو نو اللہ عظیم ذات دے پچائی چکڑی دی نو عظیم خلق دی انعمت علیہم نہ مراد صرف انبیاء دی دائم مصداق بیا سور نساء کی ذکر دے یوکم اوی آیت کی اولائک الذین انعم اللہ علیہم من الصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولائک رفیقا من النبیین انبیاء دی شہداء دی صالحین دی نیکان دیتا نام تالیہم دغس لارے علم گوارو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین چن دے غضب کرشے پائی باندے او ولا الضالین ندی دی گمراہان بیلارے دائی دو صفات ذکر کر سلبیان انعمت علیہم آچا تین چی پائی نامات شوی غضب پی شوی ندے بیلاری ندی غیر المغضوب غیر کی پیامبان آپ بازی کہیں نہ لاردا کسان ہوئی کیونکہ دو ترکیب دی پدے کی پیتے بار دا علم اولا نئے ترکیب دا ہے چدا غیر دا صفت دے دا اللذینا صراط اللذینا نم تالے دادا دا پار صفت شو مضاف الیہ قائم دا مضاف شو اصل کے عبارت دا ہے چھے غیر صراط المغضوب علیہم حدل دا صراط محضوب شو دا دائی بدے غیر قائم شو نمانا بدائی جی جنہ لار انعام تالیہم چھتا انعام کڑے دے پاگی باندے نو دا سوکو غیر المغضوبی چی غضب پہ ندے شیف پائی ولد والی نو ندی بیلارے مغضوبون علیہم ام ندی او دوالین ام ندی دائیتی نفی شو و سوک چی دا مانا کی چی غیر المغضوبی علیہم نلار دائی کسان چی غضب پہ ندے شیف نالام ابن قیم پا بدائی الفوائد کی درے اعتراضات کی پدی چی دادا فصاحت بلاغت نے خلاف دا عربیت دا ترکیب نے خلاف
غره ترجمه ما غشو چې ما وکړه پنځ د محققین او مفسرین نو دا دو صفات دې د صفات سلبیه وي غضب پم نه ده شوی دوالینم دې سی شری منام علیہم انعامات بشی سوک دی انبیاء دی صالحین دی صدیقین دی شہداء دی مغضوب علیہم حدیث کی رائی چی دا یہود دی دوالین دا نصارا دی ابن کثیر دی روایات راوڑی دی امام ترمیزی خو بیا ابن کثیر وی چی دا تخصیص گورے پتور دا تمثیل لے دا دے ودا مانا نہیں چی مغضوب علیہم صرف یہودیان دیو دوالین صرف نسوارا دی ننا کدا یہودیان و صفت دے زان کے راوست غسم تا مغضوب علیہم کے داخلے دا نسوارا و صفات دے زان کے راوست دا دوالین حدیث کی تخصیص دا مسئلی نشتا دے صرف یہ مثال بیان کرے دیں یہودیان ولی مغضوبون علیہم وزک آئی سرد پوئی نہ دا حق نے انکار کرے ہو نسوارا ولی دوال لین وزک دید جہل نے انکار کرے جاہل ان دین نے انکار ہو تو چاکی جی سرد پوئی نہ انکار دا حق نہ پیدا شو خور تا پتہ دا دا مسائل ہو دا دین د یو کار د گناہ ورته پته چې دا کار گناہ دی دے بیام کئی دے داخل لے مغضوبون علیہم کی یو سڑے دے دے یو گناہ پتہ اور دے نشتہ و زان نہ پوئے نو دے دوالین کی داخل شو شاہ ولی اللہ دا کتاب دے الفوز الکبیر فی اصول تفسیر کی آغل اکلی دی پائے کہ وَإِن شِئْتَ أَن تَرَى أُنْمُوذَجًا مِّنَ الْيَهُودِ فَانْظُرْ إِلَىٰ عُلَمَاءِ سُوِ زَمَانِكَ دو یہودیان اس نمونہ گورے کنا نو دخپل علماء ناکار علماء تو گورا دخپل زمانے او کستاد آخو خدی وَإِن شِئْتَ أَن تَرَى أُنْمُوذَجًا مِّنَ النَّصَارَى فَانْظُرْ إِلَىٰ عُبَادِ الہ رحبان زمانے رحبان وی لکی گی دقپل و زمانے عبادت گزار ہوتا ہوگا بغیر دا علم ندا اللہ بندگی کئی لگیا جی دیو مسئلے فہم و بصیرت و پویا دائی سر نشتہ و کئی خزان نوے لوی کلکل آخان جو کری دا د نسواراو کی داخل دی نو تاول ځان پویا کنو بیا کو کنه ناول علم دے او داینا بعد عمل دے اول پویا د نو داینا بعد عمل دے بیا اور پس دعوت دے بیان دے امام بخاری باب تڑے دے پا کتاب العلم کے باب العلم قبل القول والعمل علم بد تقریر ہو دا بیان ہو دا عمل نوڑان دے کے عمل بالا کے جتا سر علمی دیو مسئلے پا حقانیت بانے پا دلیل تپوئے نا حادیث ہو کے جی مغضوب ان علیہم یہود خود لشی دوالین نسوارا ندا پتور دے ہو مثال دا فاتحین بعد آمین دادا فاتح حصہ دا قرآن کریم کے دامین ذکر نشتا ہو پا حدیث و کشتا ذکر دا فاتحہ جدا دی دا سورت دعا میلے شئی دا دعا سورت دا ٹول دعا وکنا دا دعا نباد آمین بنوے نکا فاتحہ پا مانزکی ویلی کی گی نمبا مامین وے کہ امام وی ناہی سر وموے کہ زان لے ہم بموے کہ دا مانزن بار فاتحہ وے لگی کہ ہم بمامین وے آمین جے دے دے اس میں فعل ہوئی
په مان د استجب دعای یا الله دا کوم دعا چې ما وکړه دا قبول کی. اسم فعل څه ته وایي؟ اسم فعل هغې ته وایي چې هغه مانا د فعل ورکوي لیکن علامات د فعل پای کې موجود نہیں. د فعل خپل علامی دی چا چا کې را شاید د فعل وایي. د اسم خپل علامی دی آئے د اسم وایي. خو اسم فعل چې دی دا مانا د فعل ورکوي خو لیکن علامه د فعل پکې نشته. دې ته اسم فعل وایي. یو نفس فعل مانا ویسے اللهم استجب دعائی یا اللہ دا کم دعا چھے ما وکڑن دا قبول کی دا مانا دا آمین دا کم مکررم فاتحہ ویلی کی گن ام بم آمین وی لزل ویلی کی ام بم آمین وی جہری مانز کی پجار سرا وینو خفیہ مانز کی حاسم زان لبوی سار و ماخام ما ستن منز کے امام ولد دعالینو انتم اور پس آمین وی بلکہ عمر دے اذا امن الامام فامنو امام آمینو انو تاسم ہوائے فإن من وافق تامینو تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه ما تاخر ملائکہ مامین ہوئے تو تم وائے کریں تو تمام محققینو کا احناف دی او کا سلف دی کا اہل الحدیث دی ټول به اتفاق دا خبره کړی چې آمین په جهر مانځ کې آسان دی په جهر دی ویلی شي. حکم چې محققین علما دی لکه عبدالحی لکھنوی پاس آیه کې دا خبره کړی ده او نور محققین هم کړی کمزوری مولیان نه یاد دی محققین علماء کا سلف دی کا خلف دی کا اہل الحدیث دی کا عام احناف دی در ٹول و اتفاقی خبر دا چھے آمین جہری منز کی ویل سنت عمل دا امام دا پار سنت دے و دا مقتدی دا پار فرض دے. مقتدی بوئی زکا حکم راغلے دے فامینو تاسو آمینو آئے پدے مسائل و بانے دیر زور روڑنے دی پکار چھے چاہوئے چھے آغت بانے فتوہ لگے بہتان پہ لگے عیب پہ لگے مسجد کی دمون دا پا رہے نہ پہ دا وہ مسلمانانوں کی تفریق پیدا کی گئی وہ کچا پزورو نوے نو ندی بھائی من تو اس نقصان نہ رسی دیتے افراد اور تفریت ہوئی بعض مسائل کے ناپو خلق کئی الگ پریدا چسو کوئی وہی دکھا تسل ادا سے آگا کہ چاہ مسلمانانوں پہ اس کی نفرت پیدا کی. نو آمین چھے دا دعا نہ دا بلکہ دا اس میں فعل دے کم و خلق کو چھے ویلی چھے آمین دعا دا لہٰذا دعا با پپٹ ہوئے دا ویتا دا چاہیے چھے آمین دعا دا دعا ہم مخ کی ذکر شو کنا آمین دعا نہ دا آمین دے دا خاتم دا دعا ہوئے دے تا اس میں فعل ہوئے من دا مخ کی دعا چوشوت پائی دا پارا یا مہر دے دا یو غلط ذہن سازی چې آمین دعا دو دعا و پپٹا وے دا کم زگی چې دعا و پپٹا وے آرہ دعا و پپٹا نوے کم دعا گانی چې پٹے وے آنو آب پٹا ہی کم چې پیغمبر پاک کارا وی لیا وقت کارا وے نو بعض دعا گانی کارا وی لی بعض دعا گانی پٹی وی لی دا پٹو دعا گانو زے پٹ دے دا کارا دعا گانو زے کارا دے یو دا اینا آمین شو بزداد آئے سور فاتحے مختصر ستاسو دا ذہن مطابق حاصل ہو وہ تو قرآن کریم بازی تمہیدی مسائل ہو علی سبیل الاختصار کہ ماتا اس سے بیان کر سبان بھی انشاءاللہ سور بقرے آغاز کو یوزل محاوری ترجمہ کوم ہر صورت کے بنا کوم اور دعا چونکہ دروس بکمی سبق کمی زکا وہ بیاو بمدا سے وایو الحمدللہ رب العالمین
تمام صفتنا دا کمال دا خاص اللہ دا پار دی رب العالمین زکا چلے تربیت کے ان کے دا ٹول مخلوقاتو الرحمن الرحیم چدا بے حد مہربان دے او بار بار مہربان دے مالک یوم الدین چدے اختیار مند دور جد جزا ایاک نعبد و ایاک نستعین یا اللہ مونگا خاصتا عبادت کو خاصتا مدد واڑو اہدنا الصراط المستقیم نتا مضبوط کی مونگا پسیلا رباندے صراط الذین انعمت علیہم لار دائے کسانو چتا انعام کڑے دے پاو باندے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ندے غضب کڑے شے پائی باندے او ندے جائی بیلارے آمین یخادعون اللہ والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون دا نور صفات کبھی حد دی بیان ہے دفد اعتراض ہم کئی چالے کے دیمک کی چی آمنا باللہ منگ ایمان روڑے دے پا اللہ و قرز آخرت جدی صحیح مومنان نے جنہ دسی ولی وہی گیا جواب دائیں چیزیں دوکی کئی اللہ تعالیٰ سر پر دی خبرو کے آئی کسام سرم کی چاہ ایمان روڑے دے پر دی خبرو دی اللہ دوکہ گئی ایمان والا دوکہ گئی خود دل دے کہ اس سوال دا دے چاہ اللہ تعالیٰ علیہ سوک دوکہ نشی ورکولے اللہ ہن دوکہ گئی اللہ سنگ دوکہ گئی نبازی چھ زندگی مضاب حذف دے یو خادعون رسول اللہ دی دوکہ گئی رسول اللہ لرا دا اللہ تعالیٰ دا رسول سر دوکہ عین دوکہ دا اللہ سر مضاف حذف کرے دائے ہو جواب شو دویم جواب دائے چنہ یو خادعون اللہ دی دوکے کی دا اللہ سر پخول گمان کے گمان دی دائے چھ منگینی اللہ دوکہ کو یو خادعون اللہ من فی زعمہ پخول گمان کے ورنہ اللہ سر ہو دی دوکہ نشی کولے خدا دی خپل گمان دے چھ گینی منگ اللہ دوکہ کو خوا والذین آمنوا ودائی کسان سرم دوکی گئی جی ایمان روڑے مومنان سر قسم قسم دوکی پار حالت گری کڑی دی دروغ و دعو سرا پا دروغ قسمون سرا پا دروغ و گوائے سرا وما یخدعون الا انفسهم دی نشید دے دوکے نہ کہیں مگر دخبل و زانو نو سرے گئے دے تا عاقبت دا دوکے ہوئی دا دوتے عاقبت دائے چھے دی تب نقصانی وما یشعرون و حال دائے چھے نپوئی گی پر اخبل تاوان باندے دا دوکے چھے کم نقصانات دی پائی دی پوئی گی نا دا بیلی و عذاب دے یا بیلی و صفت دے صفت قبیحا چیو انسان پخپل فیدہ و نقصان بانی نپوئی گی پخپل منافقت بانی نپوئی گی دام یا قبیح صفت شکنا داولی فی قلوبہم مرض زکاة دی پزنو کی بیماری دا فی راضی دا انغماس دا پار اپ پزرون کی دنن بیماری دا حدیث کی راضی چی منافق سڑی ظاہری بیماری گی نا ظاہری دا بدن بیماری پا نرازی بیماری زرونو کی دا
مرض د مراد دل د مرض د منافقت دے، مرض د شک دے، مرض د حسد او د بغض دے. فزادهم الله مرضا، بزیاتی کی اللہ تعالی دل رضا بیماری نورم. دیکھ دو احتمال دی، یہ احتمال دا ہے جدا جملہ خبریہ پو ماند خبر سرا، اللہ تعالی دا خبر ورکڑے چھے دا سے منافقانو بیماری با اللہ نورم زیادہ ہی وقت با وقت. دا قرآن کریم پا بیان سرا و دائی پا نزول سرا و دائی بیمار زیادی بھی. سمر چھے قرآن بیانی، قرآن نازلی گی، دائی بیانو نو دائی وضاحتو نکی گی، نو دا پا بیمارے کے با نورم زیادت رازی. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. بنی اسرائیل کے اللہ تعالیٰ ہوئی ظالم دا پارت تاوان دے، قرآن کریم دائی تاوان و دائی نقصانات پائی بائی زیاد. دیم تفسیر آئے فزادہم اللہ مرضا، بزیاد دیکی اللہ تعالیٰ دیلر بیماری نورم. دید جملہ خبریہ پا مانا دا انشاء سر ہوئی، جملہ خبریہ دا ہم مانا کے بعد انشائی تو تاکید دا پارے خبر ذکر کرے دا. بزیاد دیکی اللہ تعالیٰ دیلر بیماری نور، بیماری دیم زیادش. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. وی بدی دا پارا عذاب درناک پا سبب دائی جو دی جا میں شے دروئے. ہمیشے دروئے کانا چوئی کلب پا فیر مزاری داخل شی، نائی کے مانا دے استمراری، ہمیشہ دروغ ہوئی. بعض ہوئی جی دے با کی دا بائی مصدریہ، مائی مصدریہ دا اے بے سبب کس بہن دا عذاب ان علیم بدری دا پارے ولی دا دے وجہ نچی دی دروغ ہوئی کا بے سبب کس بہن، ہمیشہ دروغ ہوئی. اسی ہوئی چھے آمننا آمننا علیم چھے دل دا پماند مولم سرا دردون کے عذاب. زکر دا منافق دا عملم دا سی در اخکار عمل ندے، دا دی کفر شتا لیکن کفر پٹ دے. اللہ تعالیٰ دیل سزا ماغ سی ورکی، پٹا پٹا سزا ورکی چی دردی کی بھی لیکن ظاہر کی تو پتہ نہ لگی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُسْلِحُونَ. تا نور صفات ہو گو رکھ آرکل چیوئے نشیدی تجتاس و فساد مکہ پس مکہ کے فساد مکہ مانا شرک مکہ بدت مکہ نور گناہونا مکہ سوئی انما نحن مسلمون نوائی جمونگ اصلاح کونگیو. دا منافق کار بدائی چاہی، دا فساد کار تا اصلاح ہوئی. دا بدا منافق لوی علامی کار بدا فساد کی، کار بدا گناہ کی، او دیتا وائی تا اصلاح ہوئی. او بلڑک تب دین بیانی گی نو آگی تب دے فساد ہوئی، آئی تب دے نقصان ہوئی. وائی دی یقیناً منگا اصلاح کونگیو. اللہ وی علا انہم هم المفسدون ولیکن لا یشعرون. خبردار یقیناً دوی چی دی پورا فساد گر لیکن دوی نپوئی گی بدی خپل فساد باندے.
علا دیتا حرف تنبیہ ہوئی خبردار دا منافقان دی پورا فساد گردی خان پورا فسادی جی بیجنی نام منافق تو گو رکھا ولیکن لا یشعرون لیکن دوی نپوئی گے پر اقبل فساد باندے دا پکی پلے نقصان شو فساد جو نکی لیکن پا فساد پوئی گی نا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَا آمَنُكَ مَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُكَ مَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ نور صفاتِ اوگورا آر کرے چھو ویلے شیدی دے چھو ایمان روڑے لگا سرنگی چھو ایمان روڑے دے صحابہ کرامو ناس نمراد دل دسوک دیا صحابہ صحابہ اکرام دا صحابہ اکرام نے تعریف پر الناس سرکڑے دے دا سنوئی چی آمینو کما آمن الصحابہ وجدہ چی دا انسانیت سمر فضائل دی دا ٹول پر صحابوں کی راجمو دیو جن تعبیر دائی پا ناس سرکی لجمعہم فضائل الانسانیہ ابن کثیر ہوئی لجمعہم فضائل الانسانیہ دا انسانیت چی سمر فضائل نی نا پا صحابوں کی دیو جن ناس ہوئی نو کانو انو منو کما من سفہانو وائی دی آیا منگ ایمان روڑو لگ سرنگی چی ایمان روڑے دے کمکلو صحابہ اکرامت دی نسبت دا کمکل چیا کو سفہا دا جمع دا سفیح دا کمکل توئی دلتا کہ سوال دا دے چھے پا مدینہ کے ہو دا مسلمانانو اقتدارو دا مسلمانانو غلبوا دی سرنگے صحابہ اکرامو تا کمکلوے و صحابہ وردسنوے مفسرین دائی جواب کی چھے دا خبر ویزان سرکو لے دائی دا صحابہ پا مجلس کی نہیں کری مجلس کے ہو بدا اعلانو شو چھے آمنو کما من الناس زان لچے بکلشو نوی آیا منگ ایمان روڑو لگا دے خمکلو کچھے روڑے خدا آج زان لکھ بری دی اللہ ذکر کو دلتا صحابہ اکرامو تے دی خمکلو لے وی دی کم دمو فسیرین اوڑیر تو جہاد دی یو توجی پدی کدائی لے فقر ہم دیکھو صحابہ اکثر غریبانان غریبے دو جنہ دی آگی تا نسبت دکا مکل چاہ کولو داد دی آسن کے ظلم ہو دیکھو غریبی ملداری دا اللہ تعالی دکھو سے نظام تڑے دے پدی دنیا کے چالے غریب سو کے غریبانان پیدا کری سو کے ملدار پیدا کری دی ملداری او غریبی دا دی دین سرس تعلق نہ لری دین جدا شہر ہے دنیا جدا شہر ہے کل کل وے انسان ڈیر ملدار ہی ہو بی دین ابھی کل کل وے انسان غریبی لیکن آ بڑی دیندار ہے اعتبار پا دین کی دنیا او دا غربت لرنے دے ملداری او دا غریب لرنے دے ندا یو قول دے چچا کرے دے لے فقر ہم مسالح او دا دنیا بانے صحابہ نبوئے گے او ٹوڑ دا نبی بخوا کی ناس تھی حالکہ لڑشے چر دا دنیا کارو نہ ہوکے اکثر خلق ہوئی پیسہ ہو گٹے دنیا ہو گٹے دو کے آو کے صحابہ اکرامو تا کمکل ویل دا منافق سڑی کار دے
الله تعالی په خپل صحابه غیرت کی الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون خبردار یقینا دی دی پورا کم کل لیکن دی نه پویږي په خپل کم کل جان کم کل خپل دی او بل د کم کل وای ښا پورا کم کل دی ولكن لا يعلمون لیکن دی نه پویږي په هیڅ باندې تو مطلق نفی دا منا دی بالکل جاہل خلق دکھا منافقی جاہل دی وجنہ دا تاریخ آگے کتابوں نے زان ساتل پکار دی چھ پکم کتابوں کے دا صحابہ اکرام تنقیص پائے کی شوی تو صحابہ اکرام و عیبون و نقصانات پائے کے بیان کری نہ تاریخ نہیں قتل پکار کتاب و لغانی درش جلدوں کے وہ کتاب دے پائے کے صحابوں پسے ڈیرے خبری کری وہ اتار تاریخ کتاب خلافت و ملوکیت دا سی کتابوں نے تاریخ کو رہ چاہیے کہ صحابہ و شان بیان شی عیبون و نقصانات ہی پکے نہیں بیان امام ابن کثیر مشہور تاریخ لکھلے البدایہ و النہایہ تاریخ تبری الواسم من القواسم دا سی کتابوں نے چاہ مستندی صحابہ و پمیند کے لئے کم اختلافات دا آرہ و راغلی دائی مسئلے حلقی رئیس تھی خواہ دانے چھے نقصان بیان تھی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا دا صفتِ اُسُقُورَ ارکلے چھے دی یوزے چھے دی ایمان والاو سرانو دی سوئی آمننا مونگی ایمان روڑے دے وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ مَوْكَلَ چِدِ لَرْشِ اخْبَلُوا مَشْرَانُتَا نُقَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ نُدِوَائِ جَمَنْهُ اسْتَوْ سَرَيُمُ پَاقِدَكِ إِنَّا مَا نَحْمَ مُسْتَحْزِوَنْ يَقِنًا مُنْهُ ٹوکِ قَوْنْ كِيُوْ مُسَلْمَانَانُ بُورِ مومنانو چِ لَرْشِ نَسَوِي مُنْگِ ایمان روڑے دے گور استاسو بیان در آلو استاسو درس در آلو استاسو اجتماع در آلو خلاو کی او مانا سا دا پمانا دا مزاو کل چی دی لڑشی الہ شیاطینی خپلو مشرانو تا خلاو کی او مانا دا انفردوم دا کل چی دی زان لشی مشران و شیطانان سر زاندشی الہ پماند معاذ سر ما شیاطین ہیں مشران و تے شیطانان زکی چی دید شیطانے کار کولو کرن السادات والرؤساء شیاطین مانا دا مشران ددی سادات ددی رؤساء چونکہ دی کار دا شیطان ہے انو اللہ دائین تعبیر پا شیاطین سرکڑے نوچہ مشران کارون دا شیطان ہے کئی ندی دا شیطان بے نکل چیدی لار شیخ پلو مشرانو تا یا زان دا شیخ پلو مشرانو سران ہر مانا چکے دی دا تپوس گئی چاہینا انتم چرتوے دیو اینا ماکم منگستاو سریو پاکی دکے یری کے ماں عقیدہ و نظریہ منگنے دا بدل کرے اینا ماکم منفل عقیدہ دے پاکی دکی تاو سریو سنگ منگسرائے تاسو دا مسلمانان و مجلس دلیوے ننا اینا ما نحن مستحزیونا یقنن منگو ٹوکی کون کیوں مسلمانانو پورے آسے تلیو آسیا زیریم گڑیوا دید او بارا چالتا خندنے استحضاء وغیرہ پاگی بانی دام مجلس خراب
دای په بیان په منځ کې شور شغب کو خبرې اترې کو دای توجه خراب کو دې لپاره چې مسلمانان صحیح بیان او صحیح درس وو نه ریخا ټول صفات د منافقانو دي د دین په بیان کې او پاجزه سره په خوشو سره په انکسارې سره توجه سره وګینه صحابه کرامو صفت داو صحابه وی فکانما علی روسنا الطیور مونږ به داسې ناست وی لکه زمونږ په سرونو باندې چې مارغان ناست اللہ دی کی جی باہر دنیا ورانے شی لیکن دی بخپل بیان تناست منگ کیا آغا صفات نشتا منگ معمولی باہر نہ سڑے مراشی نہ ٹول درسگا آگی تھا متوجیش بیان ان کے پزے پاتی معمولی ٹک ٹکوشی نو خلق آگی تھا گوی سوک ور پسی ورم خوزی جوری گسے چل لے دا صفات دے ایمان والا ہونے دی نائی منگ خودی دے پارے دے جو منگال دے گپی شپی ہو لے گا بخا اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون اللہ یستہزئ سزا بدائی خا اللہ تعالیٰ بٹو کی وکی ددی پورے او زیاد بگی دی در پسر کشی دی کی یا مہون جنی وحیرانی یا سہزیو بہم اللہ و دی پوری ٹوکیو کی سنگ چی داغشان سر لائی کی داغ سے ٹوکی بکی تا صفت اللہ تعالی دے کما یلی کو بشانی ہی دا اللہ شان سر چی کمی ٹوکی لائی کی دی داغ سے بکی اہل سنت والجماعت مسلمانان پر صفت اللہ کی تعویل نہ کئی کم مفسرین چې دلته بیا لیکلی دی اللہ تعالی و دین جزا د ټوک ور کی نو دا اصل کی د اللہ تعالی صفات معطل کل دی ای تعویل مکوا بس اللہ تعالیٰ بٹو کیونکہ دے پورے سنگ چھ دا شان سر لائی کی دا صفت دا اللہ تعالیٰ دے خدائی کیفیت و حقیقت منگتا معلوم نہ دے سنگ ٹوکے بور پسی گئی نظم شریف کشاف کے نورم فسیرینو تاویلات دل تکڑی دی بیا متکلمینو دا ټول تاویلات باید دی وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ او زیادی بکی دی در رب سرکشی دی کی چی دی با حیرانی نور سرکشی بیم پا دی دنیا کی زیادش کفر دے بدت دے شرک دے گناہ دا دلب اللہ تعالیٰ پا دی دنیا کی سزا زرنور کئی دے با نورم پا اللہ جرت پیدا کی بیا وہ پاکر کے حیران ام ہا ویلی کی گی دزڑ گرن والی تا او عامی ویلی کی گی دستر گرن والی تا کل چھے یو انسان پزڑ باندی رنشی نو پاگی اس پیدا نہ کئی بیا نو دل دا اللہ دلا دی دزڑ گرن والے ذکر کرے دے چھے منافق سڑے با دزڑ نہ اڑن دی اگر کہ دستر کو کاروے کئی اولائک اللذین اشتروا الضلالت بالہدا فما ربحت تجارتهم وما کانوا مہتدین دا بلی صفت اگورا منافقانو دا دین نیو تجارت جوڑ کرے دی اولائک من ادغ صفتن والا امخ کی سمر صفات بیان شو دغ صفتن والا کسان دے چی دیا غرہ کڑے دے گمراہی پا مقابلہ دے ہدایت اشترو غرہ کڑے دے پا معنی دے اختارو
گمراہی غور کړی د په ہدایت باندې منا هغه اسبام چا اسبام د گمراہی دي هغه کورونه دروړی دي ځکه گمراہی او ہدایت خو یو مانوي سیس دی دین مراد اسباب الضلالہ و اسباب الہدایہ آغا اسباب چاہد دلالت دی آغا اسباب چاہد ہدایت دی دید ہدایت اسباب پریخی دی و دا گمراہی اسباب اخپل کری دی خواہ بالہدا من پا مقابلہ دا ہدایت کی فمار بے حد تجارت ہم نویز گٹا و نکڑ سودا گرے دی دا کم تجارت او سودای چراوانا کڑی دا دی اس گٹا و نکڑ د دې خدا خیال چې موږ په دې کې ګټ وکړو و ما کان مهددین او حال دای چې دې نو په پو کارونو د تجارت ګټ هلا پرې دا کم کارونه د تجارت یو پاغیم دی په یو سړی چې د تجارت په کارونو باندې نه پوهیږي اب ګټ سمو کی کٹ ہوں آغسڑے کولی جی تجارت پہ کانون پوئی نو منافقانو نہ گٹ کڑی دا نہ پہ تجارت پوئی دی تجارت ہو علی انسان پہ گٹ کولی جی چی اسباب دا ہدایت ہو رکھی مثلہم کمثل اللذی استوقد نارا اللہ تعالیٰ اس یوں مثال بیان نہیں کل ادبر علیہ ذکر شوئے یو دا منافقانو بل دا کافرانو مخی بیاد مومنانو ہوا اول کی ذکر شوئے دا دوانو دا پارا اللہ یوں مثال بیان نہیں دارم بنے مثال جدے دا دا کافرانو دے ان اللذین کفروا سواء علیہم انذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون د دې لپاره یو مثال بیانې اور اس سب راشیا او کسیب من السماء فيه ظلمات اغه مثال بیا د منافقانو د پاره دی و من الناس خدا یو قول دی ګوره د مفسرینو بعض وی دا دوانا مثالون دا منافقان دا پار دی یو یو شان بیان کرے دے و بلے بل شان بیان کرے دے مثلهم کا مثل الذی استوقد نارا حال دے کافران و پشان دا حال دا و سڑی دے چار دیر پا تکلیف سر بل کی اور مثل دل دا پمانا دا حال مثل بڑے رو مانو راضی ہو دا مانا دا حال دے حال دا غسڑی من حال دا دی پشان دا حال دا غسڑی دے ایس تاو قد نارا چھتر دیر پا تکلیف سر اور بل گڑی خوا اول مانے تو گورے تکلیف سرے اور بلکڑے ددی حال گورا فلما داد ما حولا ہر کلے چرنا کی داور چار چا پھر ددی سڑینا اور چ بل چھو رنا مشی گنا ذہب اللہ بنورہم اللہ تعالی بود لددی دارنا وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ نَّوْدِي بِرِخُدَل پڑیرو تیارو کې لا وسرو نشي دې اس نوي نه هول نه ني زګه نوي نه چې سم من کان دي اومي اون راند دي بوګ من ګونګيان چاړه ګان دي فهم لا يرجونا دي حق تنرا ګرځي دې ته تتمد مثال وي سمن کان دی من سمن کا سمن کا بکمن کا امین
حرف تشبیہ دل محذوب شیدا من هم کا سم من هم کا بک من هم کا امین حال ندی بشاند کنو دے حال ندی بشاند رندو دے حال ندی بشاند شاڑا گانو دے دی حال داسی دے دی استر گشتا پائی لیدل کولے شی وگون اشتا پائی اور ایدل کولے شی خلے اشتا پائی ویلے شی خلکن دی حال داسی گرزے دلے دے جی قرآن و حدیث پہ نوئی پہ دین اسلام بانے زان نپوئی خود دی مثال پشاند گونگی شکن فہم لا یرجون ان دی حق دنرا گرزی دیتا تتمہ دی مثال پہ و تطبیق دا مثال باورا مثلهم کمثل الذی استوقد نارا او مثال لے اللہ تعالی بیان کرے رسول اللہ علیہ وسلم پا مکہ معظمہ کی پڑے تکلیف سر لگا رنا بلکڑا سلویخ کال بعد دت نبوت ملو شو د توحید ال بیان کو معمولی رنا بل شوا خررا خور شو نو دغه رنا د حفاظت د پارا هو سپکار دی کنا لکه سرنګ چې یو انسان اور بل کی نو د اور د بقا د پارا د خشاکو ضرورت دی کله چې دی اور د خشاک نه وره چې نو دا اور تانه مړکی دیلم پکارو چې د دغه رڼا د بقا د پاره دی ایمان راوړی وې نیک عمل یې کړی وې دای دعوتونه یې کړی وې چې دا اور مړ نشي خو دی د دې اور قدر ونه کو لگا معمولی کو نے رنا پا مکہ کی راگلے وان فلما عداد ما حولہو دغی دیشارش اللہ تعالیٰ اقبل نبی دا حکم دا حجرتو کو جتا مکہ پرید مدینی تلاشا نزہب اللہ بنورہم اللہ تعالیٰ دا دین دا رنا پوتلا